نننۍ کهاني د یو داسې دوه ورونو ده چې یو ورور د باچاحت دپاره بل ورور مړ کړي او خپل وراره هم مړ کولو کوشش وکړي. دا یو داسې ځنګل په باره کې ده چې په هغه کې هر جانور خوشحاله وي. دا کهاني ده د ځنګل د باچا د شیر د ده موپاسا نوم وي. د ده یو زوی شوی وي او د دوی یو خانداني شادو وي چې دا شادو د باچا د زوی چې کوم دی د ده نوم سیمبا کیدی او خلکو ته وښایي چې د باچا نه بعد به دا د دې ځنګل سمراټ جوړیږي، یعنې دی به یو بادشاه جوړیږي. بل طرف ته د دې باچا یو بل رور وي میرانی چې د ده سکاټ نوم وي. باچا په ده پسې راشي چې نن زما د زوی سالګره وه او ته رانلې. په دې ځای کې ورته دا عسکر وویل چې باچا سلامت ما ته یاد نه و، که نه زه به خپل د وراره سالګرې دپاره ضرور راغلی وم. باچا ورته وویل چې عجیبه خبره ده چې تا ته د خپل وراره د سالګرې په باره کې څه پته نه وه. دی ورته وویل چې باچا صاحب آینده دپاره به زه خیال کومه. بل طرف ته موږ ته هغه شادو وښیي چې هغه د سیمبا یو تصویر په ونه باندې جوړ کړي، ولې چې د شادو ته ډیره زیاته خوشحاله وي د باچا د زوی نه. بل طرف ته د باچا د زوی سیمبا چې کوم وي دی راشي خپل پلار راپاسي. پلار ورته ویلو چې زه به تا سهار په ځنګل کې ګرځومه. د دې دپاره د خپل پلار راپاسي او د خپل پلار سره راشي او په یو دړه باندې ناست وي. دا پلار ورته وویل چې بچیا د پوره ځنګل ته وګوره، دا چې د کوم ځای پورې پیلاویږي په دې ټول ځنګل باندې زما حکومت دی، خو زه د دې زما چې کوم رعایې دي زه د دې ټولو ډېر خیال ساته. پلار ورته وویل چې زما نه بعد به ته د دې ټولو خیال ساتې او ته به راجا جوړېږې. دا زوی ورته وویل چې پلاره زه به د کاله ګاټي هم راجا جوړېږم او زه به هلته ځم. دا پلار ورته وویل چې د کاله ګاټي ته په غلطۍ باندې هم مه ورځه، ولې چې هغه ډېر خطرناک ځای دی. د دوی یو خانداني پرنده وي چې دی ډېر چک چک کوي. دا باچا د ده نه ډېر تنګ وي، خپل زوی ته وایي په ده ورټوپ کا او دی راونیسه، د ده شکار وکړه. دا سیمبا پې ورټوپ کړي او دی راونیسي. دا پلار هم ډېر زیات خوشحاله شي. دې ځای کې دا پرنده و چې باچا صاحب لګړ بګړ شکار له راوتېرېږ. دی پرنده ته وویل چې ته سیمبا د ځان سره بوځه. سیمبا په یو تتلي پسې منډه وایي، د دې شکار کوي. دی په غلطۍ د سکاټ طرف ته لاړ شي. سکاټ ورته وایي دا ته چې څنګه شکار کوې ته یو چینجی هم نشي نیوی. په دې ځای کې سیمبا درته وویل چې ما له شکار کول راځي او زه به ډېر زر د دې ځنګل باچا جوړېږم او ته به هم زما حکم منې. په دې باندې سکار له غوسه ورشي. سکار درته وویل چې تا کاله ګاټې لیدله. دی ورته وویل چې زما پلار زه د هغه ځای نه منې کړی یم، کاله ګاټې یو خطرناک دی. بل طرف ته سیمبا او رده یو بله ملګري وي، دوی دواړه په غلطۍ باندې کاله ګاټۍ طرف ته راشي. په دې کې د هر جانور هډوکي پراته وي. دا ډېر ډراونا ځای وي. د سیمبا چې دا کومه ملګري وي دی ته وایي چې راځه واپس ځو، خو سیمبا دننه لاړ شي. د لګړ بګړ چې کوم مشر وي دی وایي دا دواړه مړه کوي، په دو حمله وکړي. دوی چې پې څنګه حمله کوي په دې ځای کې دا سیمبا د هغه ځای نه ورمنډه کړي. چارو طرف ته دوی راګیر شوي وي، خو رده یو چغه ووایي، خو دا لګړ بګړ په ده پسې وخاندي چې دا څه ماشوم کوکری دی. د دې نه بعد سیمبا یو غټه چغه ووایي. لګړ بګړ وویل اصل کې دا غټه چغه چې کوم وي دا د موپاسا بادشاه وي او هغه راشي دا لګړ بګړ یو طرف ته او بل طرف ته غوځار کړي. د لګړ بګړ مشر ته ووایي چې ستا دومره همت چې تا زما په بچو باندې حمله وکړه. دا لګړ بګړ ته معافي غواړي چې باچا صاحب موږ هم معافي غواړو. د دې نه بعد باچا خپل د بچي بوځي او ورته غځای نه لاړ شي. دا وجه ده چې شیر چې کوم دی دا د ځنګل باچا وي. دې ځای کې موپاسا خپل د زوی ته وویل چې بچیا ته ما منې کړی وې چې کاله ګاټۍ طرف ته به نه ځې، خو تا بیا هم لاړې کالې ګاټۍ ته. په دې ځای کې ورته سیمبا وایي چې زه ما دا ثابت کول چې زه یو ډرپوکه نه یم. دا پلار یې ورته وایي بچیا چې کله ته غټ شې نو ته به خپل بهادري ثابت کړي. بل طرف ته موږ ته هغه سکار وښیي چې دی په لګړ بګړ پسې راشي او دوی ته ووایي چې افسوس تاسو د ماشومانو شکار هم ونه کړو. په دې ځای کې دا لګړ بګړ درته ووایي چې موږ به ستا شکار وکړو که نه. ځای کې دا سکار دوی ته ووایي چې زه تاسو ته د ټول عمر دپاره د شکار کولو اجازت راکوم. په دا لګړ بګړ ورته ووایي چې باچا ته څو پورې ژوند دی موږ شکار نشو کولی. دی ورته ووایي چې موږ به دا باچا مړ کړو، د دې د وجې به د پوره ښار باندې به زموږ حکومت شي او زه به ستاسو باچا شمه. بل طرف ته لګړ بګړ د ده خبره ومني. سکار چې دی د سیمبا د ځان سره یو خوشي ځای ته راوستو. دا یو کډه وي. په دې ځای کې ورته سکار ووایي چې په دې ځای کې شیر چې کوم وي هغه چغې وخي، د هغه د اواز د غرونو سره ټکراویږي. د ده په یو تتلي نظر شي او دا ګرګټ دا تتلي وخوري. ده په ګرګټ ډېره غوسه راشي. دی په ګرګټ چغه ووایي او هر طرف ته دا غرونه چې کوم دي دا پړقېدو شروع شي. د هغې مین وجه دا چې په دې غرونو کې ځنګلي میخې رامنډې وي او په دې ځای کې په دو پسې شاته دا لګړ بګړ لګېدلې وي. بل طرف ته سکار په منډه منډه لاړ شي او موپاسا بادشاه ته ووایي چې باچا صاحب ستا زوی په ډېر سخته خطره کې دی او هغه په کډو کې پاساو دی. باچا له دې ځای نه منډه کړي او رده دا پرنده منډه کړي. دا سیمبا ته ووایي چې ته دا ونه کلکه ونیسه او باچا را روان دی.
باچا چې خپل زوی ویني دی د کډې ته ورټوپ کی او خپل زوی پسې ځان راورسوي. خپل زوی ته وایي بچیا دا ونه کلکه ونیسه خو په دې کې دا ونه هم ماته شي او باچا هم کته غوځار شي. باچا په څه طریقې خپل زوی په یو بره ځای باندې کینی او له دغه ځای نه یو ځنګلي میخه دی غوځار شي. باچا یو چوت چلنګ ولګوي او غر ته بره وروخیږي. دی بره سر ته چې کله وروخیږي د دغه رور ولاړ وي. دی ورته وایي چې زما مدد وکړه. دا رور ته आवाज کوي چې روره زما مدد وکړه ولې چې په هر مشکل کې د خپل رور مدد کړو. دا رور یې ورته وایي چې غرق شوی زه خو د ټیم په انتظار وم او دی ښکته غوځار کوي او د مفاسا چې کمی دی کته راغوځار شي. دا سیمبا راکوشي دی چې وګوري د پلار یو طرف ته مړ پروت وي. دی د خپل پلار ډقی خو د پلار څه نشي ویلی ولې چې هغه په دغه ځای کې مړ شوی وي. په دې ځای کې په ده پسې هغه سکار راشي او دته ووایي چې ستا د وجې ستا پلار مړ شو او که چېرې ستا خاندان والا ته پته ولګېده چې ستا د غلطۍ د وجې ستا پلار مړ شو نو ټول به تا ژوندی وخوري خو ته له دې ځای نه وتښته. په دې ځای کې دا ماشوم چې کوم دی ډېر سخت پریشانه شي. ده ته وایي چې له دې ځای نه تښته او بل طرف ته دی لګړ بګړ ته ووایي چې دا بالله درنه ژوندی پاتې نشي او ورشئ دی وخورئ. دا لګړ بګړ په ده پسې ورمنډه کوي خو د سیمبا په څه مشکله باندې ځان د لګړ بګړ نه وباسي او دی د غر نه ښکته غوځار شي. د دوی دا مقصد وي چې دی مړ شو خو دې ځای کې سیمبا مړ نه وي. دی کته راکوشي او د قضیې ته آخري ځل وګوري او د غځې نه ورمنډه کي. بل طرف ته د عسکر چې کوم وي دی رده په دې مور پسې لاړ شي چې ستا خاوند مړ شو او دا ډیره د افسوس خبره ده. ما ډیر کوشش وکړو ما هغه بچ کوو خو هغه بچ نه شو او هغه د غر نه ښکته پرېوته. د دې دپاره زه ډېر زیات شرمنده یم. د نن نه بعد نه به زه ستاسو لیډر یم او افسوس دا دی چې زه به یوازې دا نشم کنټرول کولی. د دې د وجې لګړ بګړ چې کوم دی هغه به هم زما مدد کوي او نه ما سیمبا بچ کو او نه زما رور بچو. په بل طرف ته شادوم خفه شي د ده نشان مټاو که چې سیمبا واقعي مړلی. سیمبا په خوشي ریګستان کې پروت وي. د پدل له پاسه د پرندې الوزي دی خوري خو دې ځای کې یو سور راشي او یو نولی راشي. د چوګوري وایي دا د شیر بچی دی له دې ځای نه تښته. سور دې نولې ته ووایي چې دا یو ماشوم دی. بل طرف ته سیمبا راپاسي دی ډېر پریشانه وي او ده ته ټوله قصه وکړي. په دې ځای کې ورته دا سور وایي چې سیمبا خان د دنیا دغه اصول دی او هر انسان به مري. د دې د وجې سیمبا لږ خوشحاله شي او د سره ځنګل ته راشي. دا ټول جانوران سیمبا ته ډېر په اریانۍ ګوري. د هغې مین ریزن دا وي چې په دې ځنګل کې د شیران پیله نه و. د دې د وجې دا پیله بچی دی دی د سره خوراکي کوي او په دې ځنګل کې وخت تېروي. لږ وخت بعد دا شیر چې کوم دی غټ شي او دی بالکل د مفاسا په شانتي وي او بل طرف ته موږ ته هغه ښکار وښیي هغه د لګړ بګړ سره د دې جانورانو شکار کوي. سیمبا پریوار هم غږ نشي کولی. دې ځای کې د سیمبا دا ملګري وي دا وایي چې ښکار پوره ځنګل تباه کړو. د کمې پورې به موږ داسې خاموش یو. په دې کې یو لګړ بګړ لا شي د سیمبا مور ته وایي چې تا ته ښکار نارې وایي. دا لاړه شي د ښکار خواته. ښکار ورته وایي چې ته به د کمې پورې داسې یوازې زندګي تېروې او ته زما سره واده ولې نه کوې ستا ګیدړ خاوند مړ شوی دی. دا غوسه شي درته وایي چې ګیدړ خو ته زما خاوند خو یو شیر و. په دې ځای کې ورته ښکار وایي چې نن نه بعد لګړ بګړ چې خوراک وکړي د هغه نه چې کم پاتې شي هغه خوراک به بیا تاسو ته میلاویږي. بل طرف ته ناله د شکار په چکر کې وځي او بل طرف ته موږ ته په ځنګل کې سیمبا وښیي چې هغه خپله فیملي بالکل ایره کړې او د دې ځناورانو سره په دې ځنګل کې وخت تېروي. خو د شپې اکثر د تر د پلار رایادېږي. د دې د وجې د ډېر سخت پریشانه وي. د ده د سر نه یو یخته وغورځېږي او دا یخته اوبو ته لاړ شي. یو چنچڼه دا راولي خپل جاله کې کېږدي. بله چنچڼه دا یخته ښکته غوځار کړي. دې ته پته ولګي چې دا د جانور یخته دي. بل طرف ته یو زرافه وي هغه په ځنګل کې خوراک کوي او دا یخته چې کوم وي دا د دې خېټې ته لاړ شي. سیمبا دا یخته وخوري او په پچې سارو کې هلته کې یو بورا وي هغه دا خپل جالې ته وړي. د ده نه دا ما چې دا یخته ته د قضې نه بیا په هوا باندې والوځي او دا یو میږی راواخلي او بره ونې ته خېږي. خو دا شادو چې کله دا یخته وګوري دا پوه شي چې دا سیمبا دی. دا د دوباره نه د سیمبا چې کوم تصویر وي هغه تازه کی. بل طرف ته سیمبا په ځنګل کې د جانورانو سره ګرځي. په دې باندې هغه شیرني جنۍ حمله وکړي او دا جانوران ته یو خوا بل خوا منډې وهي. خو دې چې کله داسې ورخوري سیمبا پې راټوپ کړي او دا راونیسي. سیمبا ډارېک وپېژني چې دا خو زما هغه ملګري ده. سیمبا دې ناله ته ووایي چې ډېر وخت بعد تا سره میلاو شومه. دا ورته چې ته ژوندی وې نو ته خپل فیملي پسې ولې نه راتلې. سیمبا ورته وایي چې زما څه فیملي نشته زما بس دا ځنګل فیملي دی او راځه چې تاله د دې ځنګل چکر درکم. دا ډېر ښایسته ځنګل دی ته به پکې هم ډېره زیاته خوشحاله شي. د ناله رده سره د دې ځنګل پوره چکر ولګوي.
ته ډیره زیاته خوشحاله شي. دا ورته وایي چې تا ته د خپل فیملی یاد بالکل نه راته چې ته په موږ پسې راغلی وي. دی ورته وایي چې زه په خپل فیملی څه کوم، ستاسو مشر چې کوم دی هغه اسیم سکار دی. په دې ځای کې د انا له عادت ته ډیره زیاته غوسه شي چې ته خو د خپل پلار اړوي نه بالکل نه یې. که چېرته د خپل پلار وینې وي ته به د خپل پلار حکومت له راغلی وي. دا نه لاره ده نه لاړه شي. دلته کې سیمبا یوازې ښه په روان وي. ده ته هغه شادو میلاو شي چې کم دی په غی کې چوت کړی و. دی د مخې ته راشي، ده ته وایي چې سیمبا ته څنګه یې؟ سیمبا ورته وایي چې زه خو تا نه پیژنم. دی ورته وایي چې زه تا پیژنم، ولې چې ته کله پیدا شوې ما ته په خپل لاس کې چوت کړی وي او ستا پلار ژوندی دی. دا سیمبا ردنه تپوس وکړي چې ته زما پلار څنګه پیژنې؟ دی په دې شادو پسې منډه کې دا شادو دی د اوبو خواته راولي. ده ته وایي چې په دې اوبو کې وګوره. دی چې په اوبو کې وګوري ده ته د پلار شکل ښکاره شي. بره ده په وریځو کې ده ته اواز راشي. ده ته وایي چې زما بچیا چې یو لیډر چې کوم وي هغه د خپل عوام رکشا کوي او خپل د ځنګل حفاظت کوي، او قاهر سړی چې کوم وي هغه د حفاظت نشي کولی. سیمبا چې دا واوري دی ډېر په غیرت کې راشي او دی ورمنډه کې خپل ځنګل طرف ته. بل طرف ته د ملګري هم دی تماشه کوي. په دې ځای کې چې سیمبا چې کوم وي ډېر په تیزۍ خپل ځای ته روان وي. ده ته هغه ملګري هم میلاو شي. دی چې خپل ځنګل ته راشي هغه هر سره تباه شوي وي، ولې چې سکار د ټولو جانورانو شکار شروع کړی و. سیمبا چې دا نظاره وګوري چې دا خو هر سره د سکار تباه کړی دي. په دې ځای کې د سیمبا د ملګري راشي. سیمبا ورته وایي چې دا جنګ زما یوازې جنګ دی او تاسو د دې ځای نه ځئ. دا ملګري ورته وایي چې موږ به هم ستا په جنګ کې ستا سات راکوو. بل طرف ته لګړ بګړ هلته کې وي. دی خپل دې ملګرو ته وایي چې تاسو د لګړ بګړو دیان اخوا کوئ. د لګړ بګړ خوا ته لاړ شي. لګړ بګړ په دو پسې لاړ شي او دوره د غزې نه وځي. بل طرف ته شادو خپل هغه ډنډه راوالی ځان د جنګ دپاره تیار کړي. دا ډنډه دی په دغه ونه کې واپس یې وي. هلته کې سکار د دې سیمبا مور ته وایي چې ته زما سره واده وکړه او تا څه نخرې راخیستې دي د هغه قاهر دپاره. دا ورته چې زما خاوند قاهر نه و هغه دلیر و. په دې ځای کې دا قاهر غوسه شي او د ده په دې مور اټیک کوي، خو سیمبا یو پټه چغه وایي. سکار ویریږي چې دا موپاسا دی. دې ځای کې ورته دا سیمبا وایي چې زما د مور نه لرې شه. دا مور چې کله ویني ډیر وخت بعد چې زما زوی واپس راغی دو ډیر زیات خوشاله شو چې زه به د خپل د پلار د زړه ارمان پوره کوم. بل طرف ته د سکار ته و چې ماته یو ریزن وخوایه چې زه تا ولې ژوندی پرېږدم. سکار ورته و چې زه ستا باچا یم، زما مخامخ سر جوکاو کا. خو په دې ځای کې د سیمبا پریوار و چې سیمبا زموږ بادشاه دی، دا ټول د جنګ دپاره د سکار خلاف تیار شي. خو بل طرف ته سکار وایي چې ستا د وجې ستا پلار مړ شوی دی او چې تا د خپل پلار حفاظت نه و کړی نو ته به د ځنګل حفاظت څنګه وکړې. دې ځای کې سیمبا هم دا خبره ومني چې زما پلار زما د وجې مړ شوی دی. دا سکار درته وایي چې زما مخامخ سر جوکاو کا. دی د غر نه ښکته وښویږي. دې ځای کې د بجلۍ یو جټکه راشي او کته په ځنګل کې اور ولګي. یعنې نننۍ ورځ د یو ګناهګار د ختمېدو ورځ ده. سکار درته وایي چې داسې ورځ ما پهله هم لیدله، یعنې په کومه ورځ چې ستا پلار مړ کېدو او دته په غوږ کې پټ و چې ستا پلار په اصل کې ما وژلی دی. او سیمبا چې کله دا واوري دی ډېر څه غوسه شي. دی د دې یختو نه راونیسي او بره راوخیږي. دته وایي چې تا زما پلار مړ کړلی، ته څنګه رور یې چې ته خپل رور وژلی. سکار وایي چې ما ستا پلار نه دی وژلی. د سیمبا دا مور وایي چې تا هغه نه دی وژلی نو تا ته څنګه پته ولګېده چې ته د ځان نه خبرې کوې. په دې ځای کې دی لګړ پګړ ته وایي چې په سیمبا ابلو کوي. سیمبا ردو سره په ګوتا ورشي او بل طرف ته د سیمبا چې کومه فیملی وي دو هم ټول په دې لګړو بګړو عمله شروع کړي. یعنې د ګمازان یو جنګ په دې ځای کې سټارټ شي او په لږ ساعت کې د ده دا چې کوم ملګری وي سور دی هم د لګړ بګړ راایسار کړی دی. وایي چې د کومې پورې به تختې راشه د مقابله وکړه او دی ډېر په دلیرۍ باندې دا لګړ بګړ د قضیې نه وزغلی. دی هم چغې کوي چې راشئ نرانو تاسو پته ولګي. بل طرف ته سیمبا دلې فیملی د دې لګړ بګړ سره په جنګ نښتي. د لګړ بګړ چې کوم لیډر وي دی د غار نه ښکته وغورځېږي او دا پرنده هم په دې لګړ بګړ حملې کوي. او بل طرف ته شادو هم کراټې کوي په هغه لرګي باندې دا لګړ بګړ وزغلی. بل طرف ته سکار چې کوم وي دی یوازې پاتې شي او سیمبا په ده پسې مخامخ راشي چې وس راشه ستا به پته ولګي. او دی د قضیې نه وتښتي. سیمبا پسې هم شاته لاړ شي. په دې ځای کې ته دا تره چې کوم وي دی ته ماپیانه غواړي چې سیمبا ما ماپ کا او زما نه غلطي شو ده. سکار په دې ځای کې ووایي چې دا د لګړ بګړ د وجې دا هر سره شو دی. لګړ بګړ د دې سکار دا خبرې واوري چې دا خو ډېر غټ پیمانه دی. دا سیمبا ورته وایي چې د څو پورې به دروغ وایي ته تره اخر خو چېرته رښتیا ووایه. خو دا سیمبا درته وایي چې ته د دې ځای نه لاړ شه نو ته به ژوندی پاتې شي. دی ورته وایي چې ټیک ته. دی چې څنګه ځي په دغه ځای کې دی د دې سیمبا په سترګو باندې اور ورغوزار کړي.
یعنی سیمبا وجني. سیمبا باندې حمله وکړي خو سیمبا ترې ځان بچ کړي او د سره بیا په مقابله ورشي. په دې ځای کې چې دا کم سکاروي دی د غر نه ښکته ورغړېږي او ښکته چې لاړ شي دی ډېرې چغې وایي چې ما بچ کا. خو دا وراره چې کومې دی بیا هم خفه وي، ښکته لګړ بګړ وي. دی ورته وایي چې خیر دی موږ به په دې سیمبا باندې بیا حمله کوو او د سیمبا نه به خپل دا حکومت بیا لو. په دې ځای کې دا لګړ بګړ وایي چې ته ښه ډېر غټ بېمان انسان یې، ولې چې تا ټول انظام په موږ راولګوو، خپل رور دې په خپله مړ کو او انظام دې په موږ راولګوو. په دې ځای کې دا لګړ بګړ په دې شعر باندې ورشي او د خپله نیواله جوړه کړي. بل طرف ته سیمبا راشي د خپل پیملۍ سره میلاو شي او دا شادو د ده دپاره د ده په تندي نشان ولګوي او ده ته وایي چې په خپل عوام پسې ورشه او د هغو استقبال وکړه. دی راشي په کوم ځای چې بره د پلار ولاړو اواز چې به یې کوو دغه ځای باندې دی چغه په دې کې موږ د سهار نظاره وښیي. دا ټول جانوران راغلي او د سیمبا استقبال کوي.